Sapira Babu. Sapira Babu. Sapira Babu da satarip muhtaja na da. Kasta so khokhai. Dezal le beutu na taudro. Da sha zalmo na purana shwa. Kho gawatana panar khazo bade gatama. Da khu jahil khalak te lala hasina sabha me pani malara ki prede. مخکې ته تپوس وکړه. حسینه سبا مې د سټیج د پاسه په څخا ټماټر ولي. سپېرې مونږ تا نه رستو کېږو، ته چې زغم ونه کړې. مونږ ټول کلي تا سره ولاړو. زه د اصل نه نه یم، ما له اوټونه راکې د ټولو سرونه به وخرم فی سبیل الله. ما له اوټ راکې او که دې ځل له پاشم نو د ملکن دا سورې غونډ راوچتوم دلته نو ښار ته یې دله روړم. څه به یاد ساتې؟ د ډېرو خلکو مخالفینو خدا خیال دی چې دا اجراګان بس تش ګډېږي او د حکومت په چلولو نه پوهېږي. ولې ببو، ته ولې داسې وارخطا راننوتې؟ چاره وزغلولې؟ ما ته پته ده چې تاسو ټول ګروګان بېروزګاره. خدای پاک به مې پاس کړي چې زغمونه کې ورشه ولام به خیر دی. که غر لوی دی په سر یې لار ده چې چلې شو. که دا چونډیان مونډیان راته په مقابله کې ولاړ دي، داسې به یې دله وخوربومه چې زه یوازې نه یمه. د 500 اجراګانو قابله مې ده. غم مه کوئ، زما ډېر ښکلی منشور دی. که خدای پاک پاس کړمه تاسو ټولو اجراګانو له به زه څلور جوړې جامې او دوه جوړې دوپړی د ګونګروګانو سره هسې در کوم. قسم مې کړی دی، اخري وخت د اجراګانو سره هم مقابله ده. مونږ د چا سره زور زیاتې نه کوو، په رضا اوټونه غواړو. اوټ ماله راکې، که په رضا یې او که په زور یې اوټ ماله راکې. تاسو د اوټونو د ځای نه رالې؟ خور چې پوزیشن څنګه دی؟ اوف الله دی، پتاسې نه تپوس کوي. ډېر ښه پوزیشن و پتاسې ببو، ته دار څه پته ده؟ سلام علیکم سپېړې. هر جڑا دوه اوټونه اچولي دي، کله د ښځو په کتار کې، کله د سړو. سارا زما ته فکر مه کوه، په مردان 400 سواد په خبر او کراچۍ زمونږ پوزیشن ښه دی سپېړې. چې زړه ښکته پورته نه کې، 2000 اجراګانو اوټونه اچولي دي. او د هلکا 252 نه آزاد امیدوار چې نه نر دی او نه ښځه سپېړې ببو، خپل مخالف امیدوار لنډي ته په 2222 اوټونو ماتې ورکړه او د الیکشن وګټه. سپېړې ببو زندهباد، سپېړې ببو زندهباد، سپېړې ببو زندهباد، سپېړې ببو زندهباد، سپېړې ببو زندهباد.